السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زه صفی اللہ ماموزای ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم او د سوداګریزې اړیکې د مضمون تر نامه لاندې مونږ د دې پاک لبانې چې کوم موضوعات او مسائل دي هغه له خیر سره مطالعه کوو. نو نن زموږ ستاسو د دغې مضمون پاک لبانې لومړۍ جلسه ده. نو په دغې لومړۍ جلسه کې موږ هدف دا ده غواړو چې په عمومي شکل سره دغه مضمون تاسو ته درو پیژنو چې خپله دغه سوداګریزې اړیکو کې موږ کوم مسایل او کوم موضوعات به انشاءالله تر اخره پورې مطالعه کړو او د دې تر څنګ چې په سریز شکل سره موږ دغه مضمون تاسو ته معرفي کوو د دې تر څنګ د دغه مضمون مفهوم په اکله باندې به موږ تاسو سره خبرې اترې ولرو چې خپله دغه مضمون چې کله په محاسبه رشتې لاندې یا په تجارت کې یا په مدیریت کې لوستل کیږي د دې اهمیت څه شي ده او ولې دا باید ولوستل شي. نو په دې حق لبه ان شاء الله موږ تاسو مسائل او موضوعات ډیر ښه په تفصیلی شکل سره ولرو. د نننې جلسې اصلي موخه چې موږ تاسو لرو چې هغه باید په اخر د جلسې کې موږ تاسو په هغه باندې پوه شو هغه عبارت لدی ده چې موږ تاسو باید په لومړي قدم کې مضمون او پیژنو چې دغه مضمون د چش په حق لباندې ده او په دوم قدم کې به موږ تاسو د دغه مضمون په مفهوم باندې ځان پوه کو چې دغه خپل سوداګریزې اړیکې چې دي دا مفهوم څه شی رايي کوي. دغه ستاسو مضمون په نوم دی سوداګریزو اړیکو چې ده دا په درې فصلو کې ترتیب شوی یعنی درې برخې لري چې د لومړي فصل عنوان چې ده هغه د اړیکو بنسټونه دي یعنی پرنسپلز آف کمیونیکیشن یعنی خپله د دغه مضمون هغه عمومیاتو باندې موږ بحث کوو. په دې کې موږ هغه اولیه مفاهیم مطالعه کوو هغه مهمې ټرمینالوجیانې چې موږ او تاسو دغه مضمون موږ او تاسو سره پیژني په دې حقله باندې به موږ انشاءالله بحث ولرو چې د دغه فصل تر لاندې موږ څنګه چې تاسو په دغه سلاید کې ګورئ دغه عناوین یا دغه موضوعګانې به انشاءالله موږ او تاسو ولولو چې په هغې کې به موږ او تاسو د اړیکې د مفهوم په حقله باندې به بحث ولرو مونږه با ارتباطي وړتیاوي په دې حق لبه ان شاء الله بحث ولړو د اړیکو جوړولو یا ټینګولو اړتیا یعنی کله مونږ تاسو چې د اړیکو نه بحث کوو د دې اړتیا چې د په یو سازمان کې په یو شرکت کې یا هم په ټولنه کې نو په دې حق لبه ان شاء الله مونږ تاسو په تفصیلی شکل سره بحث ولړو د دې ترڅنګ مونږ تاسو هغه د اړیکو عملیه یا پړاوونو باندې به موږ تاسو بحث ولرو ان شاء الله چې کله دغه موضوع راغله او په دې باندې موږ مفصل شکل سره بحث ودرلودو نو خپل دغه د اړیکو موضوع چې دا یا ارتباطات چې دي دا اصلا په خپل ذات کې یو ډول پړاوونه تھے گئی یعنی په دې معنی کله چې مونږه اړیکې برقرارو نو د اړیکو د برقرارولو لپاره دغه هغه بهیر ته ضرورت لري یعنی دلته مونږه پړاوونه لرو دغه پړاوونه څومره دي او د کوم پړاوونه تشکیل شوی ده مثلا اے پړاو شو بی پړاو شو سی پړاو شو داسې تر اخره پورې چې مونږه استادو دغه اړیکې په ښه شکل سره تر سره شي نو په دغه پړاوونو به ان شاء الله مونږ تاسو په تفصیلی شکل سره بحث ولرو. کله چې مونږه دغه پړاوونو باندې بحث ولرو د هر پړاو به جدا جدا تشریح شي او د هغه د خوالی لپاره د هغه د لا پیاوړتیا لپاره چې مونږ تاسو باید هغه په خپل نظر کې ولرو په هغه به ان شاء الله مونږ تاسو بحث ولرو او د دې ترڅنګ مونږ او تاسو به دغه د انساني اړیکو ډولونو باندې به هم بحث ولرو چې دغه انساني اړیکې په کوم کوم ډولونو باندې ترسره کیږي نو په دې باندې مونږ به مفصل شکل سره ان شاء الله مسائل او موضوعات ولرو چې تاسو خدمت ته به ان شاء الله در وړاندې شي. زمونږ د دغه مضمون دویم فصل یا دویم اسپرکې چې دا هغه د دغه موضوعاتو څخه تشکیل شوی ده
چې په هغه کې مونږ او تاسو د راپور لیکنې په اهمیت باندې بحث کوو. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ، مونږ چې کله د اړیکو نه بحث کوو، هیڅ وخت اړیکې په دې معنا نه دي چې مونږ صرف تاسو اړیکې په شفاهي شکل سره یا وربل کمیونیکیشن شتون ولري، داسې کوم موضوع نه ده. یعنی مونږ هم شفاهي اورل هم لرو، او د دې ترڅنګ مونږ ریټن یعنی لیکنې ارتباطات یا اړیکې هم مونږ لرو. نو په دغې لیکنو کې مونږ او تاسو لکه څنګه چې مونږ سازمانونو کې کله چې اړیکې ساتو، دغه اړیکې ساتل د رپورټونو له طریقه، دغه اړیکې ساتل د مکتوبونو له طریقه، دغه اړیکې ساتل د میموګانو له طریقه یا د یادښتونو له طریقه، دغه اړیکې ساتل د برېښنالیک له طریقه، نو دغه ټول هغه ډولونه د اړیکو دي چې مونږ یې په سازمانونو کې د لیکنې په واسطه باندې چې کوو ترسره کوو. نو خورا ډیر زیات مهم ده د یو بزنسمن لپاره، یو هغه څوک یا هغه چا لپاره چې هغه په سازمان کې دخیل وي، نو د هغې لپاره چې خپل فعالیتونه په ښه شکل سره ترسره کړي، نو دې ته اړ ده چې هغه د دې ترڅنګ ډیر ښه یو شفاهي کمیونیکیټر وي یا اړیکه نخلوونکی وي. د دې ترڅنګ باید یو ډیر ښه لیکونکی هم اوسیږي چې رپورټونه یا گزارشونه په ښه شکل سره تهیه کړي، ښه نامې یا ښه لیټرز یا ښه مکتوبونه نوشته کړي. همدغسې د برېښنا لیکو موضوع شوله. نو په دې اکله باندې زموږ دغه دویم فصل اختصاص شوی ده او خورا ډیر زیات مهم زموږ او ستاسو د سازمان له نقطې نظر نه ده. نو په دې اکله به مونږ او تاسو دا موضوعات ولولو چې راپور څنګه لیکل کېږي په یو سازمان کې، او د هغه اهمیت باندې به مونږ او تاسو بحث ولرو. کله چې مونږ راپور لیکو، د دې اړتیا څه ده د یو سازمان لپاره چې یو راپور باندې تمرکز کوي او یو راپور لیکي؟ په دې اکله باندې به مونږ او تاسو مسایل او موضوعات ولرو. د دې ترڅنګ دغه سوداګریز لیک برخه به وګورو، یعنی هغه بزنس لیټر چې ده یا هغه لیک چې هغه د تجارت لپاره یا هغه لیک چې هغه د سوداګریز هدف یا موخې لپاره ترسره کیږي، هغه کومو پات څخه یا کومو برخو څخه تشکیل شوی ده، چې هر برخه به انشاءالله تاسو ته تشریح او توضیح شي او په هغې اکله به انشاءالله تاسو ته معلومی کافی معلومات درکړل شي. بیا هغې نه بعد به مونږ د راپور د لیکنې موخو باندې به بحث ولرو، یعنی اهداف د دغې راپور لیکنې چیشته دي، ولې ترسره کیږي. په دې اکله به انشاءالله مونږ تاسو بحث ولرو. بیا هغې نه بعد مونږ به د راپور ډولونو باندې بحث ولرو، یعنی ټایپس آف رپورټس، یعنی څو ډوله راپورونه مونږ تاسو په یو سازمان کې درلودلی شو، هغه به انشاءالله په تفصیلي شکل سره تاسو خدمت ته وړاندې شي. او په آخر کې به انشاءالله تاسو ته لیکونه یعنی لیټرز یا مکتوبونه او ډولونه به انشاءالله تاسو سره تشریح او توضیح شي، او د دې ترڅنګ چې مونږ او تاسو د دغې ډولونو په حقله باندې به بحث ولرو، مونږ او تاسو د دې د لیکلو لپاره باید کوم نقاط مراعات کو، څه رقم باید لیکنه ترسره کو، په دې حقله به انشاءالله تاسو تفصیلي شکل سره معلومات ترلاسه کړئ. دریم سپرکی یا دریم فصل د دغه مضمون چې دا هغه د پروپوزل لیکنې بنسټونو ته اختصاص ورکړل شوی ده. کله چې مونږ پروپوزل لیکو، ولې لیکو، د دې د اهمیت په هکله باندې به انشاءالله دغه دریم فصل کې تاسو ته دقیق او خورا پراخه معلومات درکړل شي. د دغه فصل تر لاندې مونږ دغه لاندې موضوعات لکه څنګه چې تاسو په سلاید کې ګورئ انشاءالله مطالعه کوو، به چې په هغې کې به مونږ تاسو د پروژې یا د پروجکټ په هکله باندې به وغږیږو چې هدف له پروژې یا پروجکټ څخه چې شي ده. بیا به انشاءالله راشو پروپوزل لیکنې ته، چې پروپوزل لیکنه ولې ترسره کیږي، د هغې تر شا کومې موخې مونږ تاسو لرو، په هغه موخو باندې به انشاءالله مونږ تاسو بحث ولرو. کله چې مونږ پروپوزل لیکو، که چیرته هغه بزنس پروپوزل وي، که هغه ریسرچ پروپوزل وي، خو انشاءالله زموږ او تاسو تمرکز بدل ته په هغه سوداګریز پروپوزل باندې وي. نو کله چې مونږ دغه سوداګریز پروپوزل تهیه کوو، آماده کوو، نو د دې چمتو کولو لپاره مونږ کم پړاوونو ته ضرورت لرو،
باید هغه پړونه څنګه تر سره شي. په دې حق لبه ان شاء الله مونږ او تاسو بحث ولرو. بیا براشو د پروپوزل لیکنې په برخه کې تصمیم نیونه، مثلا کله چې پروپوزل تهیه شو آماده شو، په دې حق لباندې تصامیم نیول د هغه کمپنۍ څخه چې تاسو ورته پروپوزل لیکلی ده، په دې برخه کې به ان شاء الله مونږ او تاسو موضوعات ولرو او دا به په ښه شکل سره توضیح او تشریح کو. او په آخر کې دلته مونږ د پروپوزل په ډولونو باندې بحث کوو. یعنی کله چې مونږ وایي پروپوزل دوه ډوله لري، لکه څنګه چې تاسو دلته په سلایډ کې ګورئ چې ساده ده او جامع ده. په دې هکله به انشاءالله تاسو تفصیلي معلومات کله چې د دې وخت راورسېد چې دغه موضوع ته مونږ ورغلو انشاءالله تاسو سره به شریک شي. نو دلته د دغې مسایل او موضوعاتو یادوري د دې لپاره وشوه تر څو چې مونږ ځو عملا دغه موضوعات تاسو ته وړاندې کوو او تشریح کوو. تاسو په دې هکله باندې مخکې له مخکې یو مفهوم ولرئ په خپل ذهن کې چې مونږ کله دغه مضمون تعقیبوو نو مونږ به د کوم موضوعاتو سره مخ کیږو او کوم موضوعات او مسایل به مونږ په دغې کتاب کې لولو. نو دغه کوم مسایل او موضوعات چې تاسو ته راوړل شوي دي په حیث د یو محصل د دغې رشتې تاسو لپاره ډیر زیات اړین ده چې په دې برخه کې ځان ورسوئ او د دغې معلومات او اطلاعات چې تاسو ته وړاندې کیږي د دې نه په ښه شکل سره استفاده وکړئ. اوس راځو دې ته چې خپله دغه د اړیکو مفهوم څه شی ده. کله چې مونږ وایي اړیکې یا کمیونیکیشن یا هم ارتباط، هدف له دې کمیونیکیشن نه چی شی ده؟ اړیکې مونږ چیش ته برقرار کوو؟ داسې یو بزنس یا داسې یو سوداګري به تاسو پیدا نه کړئ چې هلته مونږ وایو چې هیڅ ډول اړیکې یا هیڅ ډول کمیونیکیشن شتون نه لري. کمیونیکیشن یا اړیکې دا یو ډیر مهم عنصر دی یو تجارت لپاره، د یو سازمان د پیشرفت او پرمختګ لپاره یو اړین عنصر ده. نو په دې حقله باندې باید مونږ او تاسو دقیق او کره ځان پې پویږو او په دې وتوانیږو چې په حیث د یو ارتباط نیونکی یا په حیث د اړیکې نیونکی مونږ وشکړی چې هغه خپل موخو ته په ښه شکل سره ورسیږو. نو اصلا په اړیکو کې چې کله مونږ د سازمان د اړیکو نه بحث کوو هلته دوه اړخیز جریان شتون لري. څه شی؟ دوه اړخیزه جریان. دغه دوه اړخیزه جریان داسې ده چې په دې کې یا دوه اشخاص یا دوه کسان شامل وي یا د دوو څخه ډیر زیات کسان شامل وي. چې په دې کې دغه دوه کسان یا د یو د دوو نه اضافه تر خپل نظریات، احساسات او حقایق سره تبادله کوي. یعنی هدف زمونږه د اړیکو نه دا ده چې د دې له طریقه مونږ وشکړی چې هغه خپل نظریات، خپل احساسات او خپل هغه حقایق تبادله کړو. مهم نه ده چې په کوم ډول سره تاسو خپل نظریات وړاندې کوئ، په شفاهي شکل سره ده او که په کتبي شکل سره ده. مهم دا نه ده چې احساسات تاسو خپل سره کوم وړاندې کوئ، آیا په شفاهي شکل سره ده، آیا ستاسو حتی تاسو کوم لفظ هم نه بیانوئ اما بیا هم تاسو خپل پیام د خپل د احساساتو په حق باندې جالب مقابل د چه کوي وړاندې کوي، همداسې د حقایقو په اړه باندې هم شو. نو دلته کله چې مونږ اړیکې نیسو زمونږ موخه د اړیکو نیولو نه دا ده چې مونږ وشکړی هغه نورو ته قناعت ورکو، نور خلک قانع کو او هغه امکانات چې د یو سازمان په لاس کې دي د هغې نه په ښه استفادې سره دغه ټول هغه مسایل او هغه ټول د دوی څه چې په هدف وي یا غواړي چې جانب مقابل ته ورسئ په هغې نه ښه شکل سره استفاده وکړي. یعنی دلته هدف زمونږ دا ده چې مونږ غواړو چې نور خلک د دغې خپل د اړیکو له طریق نه وشکړئ، هغوی ته قناعت ورکړو. دغه اړیکې نیول دا ډېر زیات مهم دي. مهم په دې دي نه تنها مونږ اړیکې دې لپاره نیسو چې نورو ته اطلاعات او معلومات ورکړو، بلکې کله چې مونږ اړیکې نیسو دا د دې لپاره نیسو چې هغه جانب مقابل د خپل نفوذ لاندې راولو.
کوم نظر چې زلرم یا کوم نظر چې سازمان لري هغه او شکړې په هغه جانب مقابل باندې قبول کی، نو هغه هم خپل عقاید لري، خپل نظریات لري، هغه د خپل تاثیر لاندې راوستل، یعنی دا یو مهارت غواړي چې هغه مونږ او تاسو په دغه اړیکو کې انشاءالله په نظر کې نیسو او باید پې پوه شو. دغه مخامخ اړیکې چې کله ترسره کیږي، مخامخ یا فیس ټو فیس اړیکې چې مونږ ورته وایو، دلته هدف دا وي چې دواړه یو بل سره په اړیکو کې دي، دواړه یو بل ویني او دواړه یو بل ته مخاطب دي، او پیغام ورکوونکی دلته کله چې فیس ټو فیس اړیکه نیول کیږي امکان دی ولري چې جانب مقابل یو شخص وي یا جانب مقابل یو ټولی وي، نو دلته امکان دی دشته چې مخاطبان یا کم وي یا ډیر وي یا یو وي دوه وي درې وي، مهم نه ده. نو راځو خپل آخري موضوع ته د نننۍ جلسې په هکله باندې، هغه دا ده چې دغه خپله د اړیکې معنا څه شي ده. کله چې مونږ وایو اړیکه په دې معنا چې کله مونږ یو بل کس سره د خبرو کولو، ورته لیک لیکلو او د یو پیغام د ورلیږلو معنا دلته په نظر کې لرو، نو هغه ته مونږ تاسو څه وایو؟ اړیکه. یعنی اړیکه خپله یو کلمه ده چې د هغې په واسطې سره مونږ بل کس ته د خبرو کولو، ورته لیک لیکلو او د یو پیغام د ورلیږلو معنا لري. پیغام ورلیږئ، لیک ورته لیکئ او یا هم کوم خبر ورسره شریکوئ، دغه ټول ارتباطات یا اړیکه بلل کیږي. نو دا د نن درس موضوع چې مونږ تاسو ولوستله وم درلودله، الله دې وکړي چې په دې باندې کاملاً پوه شوي یاست. ستاسو د لا بریاو په هیله، ښه وخت تاسو ټولو لپاره، د الله په امان.